د مردان مردم خې د سیمې د ژوندانه په بېلابېلو شعبو کې یو شمېر جوت شخصیتونه روزلي دي. ښاغلی سید ندیم شاه ندیم په دغه ښکاره شخصیتونو کې خپل یو ځانګړی مقام لري. د یو ښه استاز، غوره ویناوال، ښایسته ځوان، مثالي کوربا، اعلی منتظم، زیرک سیلګر، خوش گفتار، خوش لباس، پیاوړی شخصیت، حساس وګړی او ډیر ښه بنیادم. خمه خوبه که چرې په یو انسان کې موږ لټول غواړو، نو په نتیجه کې صرف یو شخصیت د ندیم شاه ندیم په رنګ کې زموږ مخې ته ودرېږي. نن د دغې پیاوړي تر څنګ راغلی یو، او د هغې د شخصیت ځنې پنهان اړخونه به په تاسو ځلانده کوو. راځئ چې د مختلف پوښتنو په صورت کې د هغې ړوند شخصیت راوسپړو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د ټولو نه مخکې خو د ان سایډ مردان د عمران احمد خان او د هغې د ټیم یو جهان مننه چې موږ ته دا موقعه راکړه چې موږ خپلو دوستانو ته، خپلو وروڼو ته، خپلو شاګردانو ته، خپلو مشرانو ته او ټولو هغه قدرمندو سامعینو ته چې هغه د ان سایډ مردان ویورز دي، هغې ته د هم کلامه او د هغې سره د خبرو موقعه راکړه. نو د ټولو نه مخکې د هغې یو جهان مننه، ډیره زیاته مهرباني. زما نوم ندیم شاه دی. رهایشي تعلق چې کوم دی زمونږ کس کورونا مردان سره دی. موږ بنیادی طور یو د هوتی او زمونږ والد سے بیا چې کوم دی لکه کس کورونو ته را شفټ شو. ما په کس کورونو پرائمری اسکول کې سبق ویلې، گورنمنٹ پرائمری اسکول کس کورونا، بیا گورنمنٹ مڈل اسکول کس کورونو کې ما میڈل وکړو، او گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر تین مردان نه موږ بیا میٹرک وکړو. ایف ایس سی ما د مردان کالج نه وکړه، بی ایس سی ما مردان کالج نه وکړه، او ایم ایم ما د پشاور یونیورسٹی نه وکړه. نو دغه شان چې کوم دی لکه دا زما تعلیمي سفر و. بی ایڈ او ایم ایڈ ما د ګومل یونیورسٹی نه وکړو، ایم ایڈ ما د عبدالعلی خان یونیورسٹی نه وکړو، او ایم پی ایل زما روان دی د کرتبا یونیورسٹی نه په ایجوکیشن کې. ما بنیادی د خپل پروفیشن آغاز د یو ډیر لوی تاریخي د مینې محبت د رنگونو نه ډک د تہذیب و ثقافت خاوند کلی گڑھ کپورہ امازون. ما دسمبر 1999 کے اکرا اسکول اینڈ کالج گڑھ کپورہ کے ما ٹیچنگ شروع کو. ہلتا ما ڈیر لرننگ کو زما دا لرننگ اکیڈمی چھ ہوا ناغا اکرا اسکول اینڈ کالج گڑھ کپورہ ہوا. ہلتا ما مینا مولی دا، ہلتا ما ٹیچنگ مو پی جان دا، ہلتا ما درے کال تیر کڑا داغے نا پس بیاز ایز اے پرنسپل اکرا اسکول اینڈ کالج دو بیان کے زما اپائنٹمنٹ شو. دا اکرا ایجوکیشن سسٹم ملگرو پا ما اعتماد کو. داغے نا پس بیاز رالما ایز اے لیکچرر چې کوم دی لکه سو وخت ما په بو کې سینا کالج کې هم تیر کړ. بیا زر عالم گورنمنٹ ڈگری کالج مردان کې په کنٹریکٹ لیکچرر شوم، پنج سال ما هلته تیر کړه. بیا زه په پرماننٹ پوسٹ باندې سرشیت ڈگری کالج ته لاړم او ایز اے لیکچرر هلته ما سه د پاسه یو کال تیر کړ. همدا هلته نه بیا یونیورسٹی آف سوات کې یو پوسٹ راووت ایڈمنسٹریٹیو آفیسر پی بی ایس 18، هغې ته ما اپلائی وکړه او په هغې کې زما پوسٹنگ شو، اپائنٹمنٹ شو. نو یو سیز خو له دې نه ثابت شو چې لکه ما سات سال گورنمنٹ سیکٹر کې تیر کړی دي. نو زما کہانی داسې چې پرائیویٹ نه لړم گورنمنٹ ته، او د گورنمنٹ نه واپس رالم پرائیویٹ ته. نو که زه هر څونه وګرځېدم نو یو خو ما ټیچنګ نه دی پریښی. دویم، عموماً په دې پرائیویټ سیکټر باندې دا یو اعتراض کیږي چې دلته عموماً هغه خلک راځي چې هغه ریجیکټڈ وي، یا مطلب زه معافی غواړم په دې الفاظو، خو یا هغه هلته سیټ نشي. نو زه لکه دا ما خپل ملګرو ته مخوله، خپل د مور مې یو ارمان او د خلکو مې یو ارمان. نو ما گورنمنٹ کې سات سال تیر کړ او زه بیا د بره نه چې کوم دی پرائیویټ سیکټر ته رالم، په دې وجه رالم چې د خپل علاقې د خپل سیمې خدمت وشي. او زما چې کوم دی لکه کم ویژن و، هغې کې زما د سوچ مطابق به زه مخکې لاړ شم. په گورنمنٹ سیکټر کې لږې غونده د انسان دا وزر لږ تړلی شوي، پرائیویټ سیکټر ان لمیټډ دی، ډېر مخکې تللی شي. او ما د هغې وخت نه چې کوم دی لکه په سوات یونیورسٹی کې چې سوم، نو ما خپل کلکولیشن وکړو چې زه به ایز اے رجسٹرار چې کوم دی ریٹائرډ شم. او دلته بیا ما کو ما محنت کو، او الله پاک محنت کې برکت واچ، نو زه به دا اسکول یو پرائیویټ یونیورسٹی کوم، زه به ایز اے وی سی چکم دی لکه ریٹائرډ شم. نو دا زما یو خوب او دا زما یو ویژن او دا زما هدف ته، چې ان شاء الله دا اداره زه په 2030 کې یو کامیاب پرائیویټ یونیورسٹی لیدل غواړم. زه په سټوډنټ لایف کې سلور سیشنه د اسلامي جمعیت طلبه مردان کالج ناظم پاتې شوم. اسلامي جمعیت طلبه د جماعت اسلامي داسې په سټوډنټس کې یو ذیلی تنظیم و ته وایې گو چې هغه خپل یو تنظیمي سیټ اپ لري، د هغه ځان له یو انډیپینډنټ تنظیم دی، خو د هغې د فکر آبیاری کوي.
نو التا منگا بیا پا آغا سلور سشنہ کی چھ بیا منگا سوکڑو نو یو منگا التا بلڈ ڈونر سوسائٹی جوڑا کڑا چھ پا مردان کی بس آزے داسے دیر ضرورت شو نو آغا و منگا کول التا منگ دا ٹولو دا سٹوڈنٹانو دا تنظیمونو یو متحدہ سٹوڈنٹ کونسل جوڑ کا او زه خوش قسمته نه د هغې متحده سټوډنټ کونسل مشرم پاتې شم. هلته مونږ بل دا کار وکړو چې مونږ په کالج باندې هغه وخت کې چونکې داسې میرټ نو هغه وخت کې داسې نو مونږ به د میرټ دپاره کالج کونسل سره کښېناستو. مونږ ورته وایو چې مونږ ستاسو په شا ولاړ یو که وزیر دی او که ایم پی اے دی که مینه دی په دې کالج کې تاسو میرټ وکړئ. نو مونږ د هغې دپاره مجنګېدو او هلته نه مونږ چې کوم دی لکه د سټوډنټ د حقوق جنګ شروع کړ. نو د سټوډنټ د حقوقو په هغه جنګ کې په دې ټولو مسایلو کې الله مونږ کامیاب کړو. زمونږ د زده کړې زم د ویژن او د فکر یو ډیر لوی ذریعہ اسلامي جمعیت طلبه وه. زه 2005 کې چې کوم دی دوبۍ ته لړم، د هغې نه پس افغانستان ته یو کانفرنس ته لړم، بیا زه لړم انډیا ته، بیا زه د هغې نه پس ملیشیا ته، انډونیشیا ته، تایلینډ ته، سنگاپور ته، د هغې نه پس بیا زه چې کوم دی لړم بیا یو دوه پیرې د دنیا د ټولو نه لوی سکول لکھنؤ کې انډیا ته لړم، بیا زه لاس دسمبر کې زه جاپان ته لړم. د دې ټولو ملکونو دورو نه چې کوم زده کړه وشوه نو د هغې په بنیاد زه دا ویلی شم که یو انسان کې دوه خوبې پیدا شي، یو قوم کې دوه خوبې پیدا شي چې هغې ته سچائی وي او هغې ته چې کوم دی لکه امانت او دیانت وي. که دا دوه خوبې پیدا شي نو هغه قوم څوک هم د مخکې تلو نه شي، لکه د مخکې کېدو نه څوک هم یې نشي منع کولی. نو بهرحال زه اوس هم دا وایم چې لکه په دې اداره کې مونږ چې کوم سټرس ورکونو په سچائی باندې، په امانت او دیانت باندې او په احترام باندې. دې وخت کې زه ایز اے پرنسپل اکرا سکول اینڈ کالج کاټلنگ روڈ مردان کم کې چناس یو، دا زما ذمہ داری ده، زما آج ذریعم ده او الله دې کې برکت واچي. د دې نه علاوه چې زه بیا کله مختلف ذمہ داری دي نو دا به حیثیت نائب صدر پرائیویټ سکول منیجمنٹ ایسوسیشن ضلع مردان زما ذمہ داری ده، به حیثیت جوائنٹ سیکرٹری پرائیویټ ایجوکیشن نیٹورک خیبر پختونخوا زما ذمہ داری ده، به حیثیت صدر ضلع مردان ده کونسل پار ایکسلنس ان ایجوکیشن ضلع مردان زما ذمہ داری ده، د نیشنل ایسوسیشن پار ایجوکیشن ضلع مردان نافع چې ورته وي د هغې د ضلع مردان زما ذمہ داری ده. دې سره سره په کلي کې د جماعت اسلامي چې کوم دی لکه زموږ پی کې 53 سیاسي کمیټې ده نو د هغې ذمہ داری ده او په کلي کې ما الیکشن هم کړی دی. دغه شان چې کوم دی دې نه زموږ په کلي کې چې کومه د جرګې مرکې یو کونسل دی نو زه د هغې ممبر یم او د دې کلی د دې نوی زمونږ چې کوم نسل دی زمونږ چې کوم دی دا کام به پې ولاړ وي نو د هغې په خدماتو کې چې چېرته هم خبره جوړیږي که جرګه مرکه جوړیږي که دغه شان مختلفې د شاعرانو تنظیمونه دي نو شاعر په حیثیت خو نه خو د هغې د یو همدرد یا د هغې همنوا یا د هغې کارکن په حیثیت باندې هغه جرګو مرکو کې هم ناسته پاسته کوم او دغه زمونږ چې کوم دی لکه ذمه داری دي. زما د خپل پیغام درې حصې دي. یو زما د خپلو بچو دپاره، د شاګردانو دپاره چې هغې ته همیشه زه په هره موقع دا وایم چې بچې د سچائی، امانت او دیانت او د علم شوق سره خپل ژوند تیر کړي. دویمه حصه چې کوم دی هغه د پیرنټس لپاره ده چې هغې ته په هره موقع په هره پیرنټس ډے مونږ دا جړه کوو چې د روزانه په بنیاد خپلو بچو له نیمه ګنټه ورکې خو ورکې والا او د خپل بجټ 20% حصه د خپل بچو تعلیم او تربیت له ورکې. او درېمه حصه زما د دوستانو لپاره ده، د ټول ولس لپاره ده، د انسایډ مردان د ویورز لپاره ده. که مونږ په هر شکل کې یو، که په هر صورت کې یو، که په هر سټایل کې یو، که په هر نظریه سره یو، نو دا انسان به حیثیت چې کوم دی لکه د دې احترام پکار دی، د دې عزت پکار دی. سیاسي اختلاف په خپل ځای خو انساني احترام لمن چرته هم پرېښودل نه دي پکار. مونږ له یو بل احترام پکار دی. ډېره مهرباني، تھینک یو سو مچ، ډېره مهرباني، جزاک اللہ.